آریانا تازه خبرونه ننشپا د نسرین شیرزاد بشیر سره. د افغان او ناتو ځواکونو لخوا د ګډو عملیاتو د بیا پیلېدو په باب د ناتو د سرمنشي څرګندونې. د زورواکانو لخوا د زرګونه جریبه دولتي ځمکو د غصب په باب د دولت نوې څېړنې. او د سوریې د بهرنیو چارو وزیر لخوا پر یو شمېر لویدیځو او اسلامي هېوادونو د دوی له مخالفینو څخه د ملاتړ شروع. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام. نن سه شنبه بیرمل مریض کال د تلې یولسمه چې د اکتوبر له دویمې نېټې سره برابره ده. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله پام کړئ د دې مهال بشپړو خبرونو ته. د ناټو سرمنشي وایي د افغان او نړیوالو ځواکونو ګډ عملیات له سره پیلېږي. اندرس فوګ راسموسن چې په بروکسل کې د یوې خبري غونډې پر مهال خبرې کولې ویل چې پرګړو عملیاتو د دې لپاره د یو څه وخت لپاره محدودیت لګول شوی و چې د افغان ځواکونو لخوا پر نړیوالو سرتیرو د بریتونو مخه ونیول شي. نوموړي همداراز وویل چې افغان سرتیرو لخوا پر بهرنیو عسکرو د بریتونو ترسره کول د دوی ترمنځ د باور فضا زیانمنه کړې ده. د افغان سرتیرو لخوا پر بهرنیو سرتیرو د بریدونو له زیاتېدو وروسته د ناټو مشري له افغان ځواکونو سره د ناټو سرتیرو ګډ عملیات ځنډولي وو، خو اوس د ناټو سرمنشي اندرس فوګ راسموسن اعلان کړی چې دغه ګډ عملیات له سره پیلېږي. نوموړي زیاته کړې دا پریکړه د اوسني امنیتي وضعیت په باب زموږ د قمندانانو د څېړنو په اساس سوې ده. دا سه پریکړه شوې چې ګډ عملیات له سره پیل سي، تقریبا ټول ګډ فعالیتونه به له سره مشروع وي. دا پریکړه اوسني امنیتي وضعیت په باب زموږ د قمندانانو د څېړنو په اساس سوې ده. نوموړي همداراز په دغه ناسته کې ټینګار وکړ چې د افغان ځواکونو لخوا د دوی پر سرتیرو د بریدونو ترسره کېدو د دوی ترمنځ د اعتماد فضا زیانمنه کړې ده. د ناټو دغه چارواکی وایي چې د افغان سرتیرو لخوا پر ناټو ځواکونو د بریدونو له امله یې پر ګډو عملیاتو محدودیت لګولی و، او که دا بریدونه دوام وکړي نو په دې باب به پر مخ تللي ګامونه پورته کړي. The insurgents are trying to undermine. پر روان کال کې د افغان سرتیرو لخوا په افغانستان کې د 50 بهرنیو سرتیرو وژل کېدل د افغان پولیسو او ملي اردو سره د ناټو اړیکې خرابې کړې دي، خو پر ناټو سرتیرو د افغان ځواکونو د بریدونو اصلي لامل په افغانستان کې د وسله والو طالبانو په ستراتیژۍ پورې تړاو پیدا کوي. نوموړی وایي چې افغانستان نه د بهرنیو سرتیرو د وتلو دپاره هر ډول بیړنی اقدام ته باید له افغانستان نه د سرتیرو د ایستلو نوم ورنه کړل سي. ناټو په افغانستان کې له یو شمېر ننګونو سره مخ ده، خو ناټو به له دغه ننګونو سره مقابله کوي او په افغانستان کې به د ناټو ستراتیژۍ پلي کیږي. اوس مهال شاوخوا 130,000 ناټو سرتیری، 350,000 افغان سرتیری سره یو ځای په افغانستان کې کار کوي. ټاکل شوی چې د 2014 کال تر پایه پورې د ناټو جنگی ځواکونه له افغانستان څخه ووزي او د هیواد امنیتي مسؤلیتونه افغان ځواکونو ته وسپاري. خو ویل کیږي د افغان سرتیرو سره د پرمختللو او درنو وسلو د کمښت له امله یو شمېر اندېښنې موجودې دي. د افغانستان د مدني ټولنې شبکې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ستراتیژیک تړون مخالفت وکړ. د دغه بنسټ چارواکي وایي تر څو چې د افغان دولت له وسله والو مخالفینو د پاکستان پوځ ملاتړ او د افغانستان پر خاوره د پاکستاني ځواکونو راکټې بریدونه پای ته ونه رسیږي، له اسلام آباد سره د هر ډول هوکړې لیک لاسلیک کول به د افغانستان له خلکو سره جفا وي. په همدې حال کې د افغانستان د مدني ټولنې شبکې له ملګرو ملتونو وغوښتل چې د پاکستان ترهګرو فعالیتونو په وړاندې خپل خاموشي پای ته ورسوي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ستراتیژیک تړون پر څرنګوالي پیل شو او بحثونو په سیاسي غونډو کې منفي غبرګونونه پارولي دي. د افغانستان د مدني ټولنې شبکې په کابل کې د یوې خبري غونډې په ترڅ کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ستراتیژیک هوکړلیک په غبرګون کې ویل تر څو چې د افغانستان په چارو کې د پاکستان لاسوهنه پای ته نه وي رسېدلې، له دغه هیواد سره د هر ډول ستراتیژیک هوکړلیک لاسلیک به د افغانستان ملي ګټو ته زیان ورسوي.
امنیت ملی، پارلمان افغانستان، روزنامه‌نگاران، آگاهان ملی و بین المللی بر این امر معترف است که مرکزی در واقع تجهیز، تمویل و برنامه ریزی مخالفین مسلح دولت افغانستان که برای سقوط نظام و برای ضربه زدن به نظام در حال نبرد هستند در کشور پاکستان است. پس چگونه می شود پاکستان هم دوست و حامی مخالفین مسلح افغانستان باشد، هم همکار راهبردی دولت افغانستان؟ په همدې حال کې دغه شبکه د ملګرو ملتونو له سازمان څخه غواړي چې د پاکستان د ترهګریزو فعالیتونو په وړاندې له دې زیات خاموش نه پاتې کیږي. دا غبرګون په داسې حال کې کیږي چې د افغانستان ملي شورا او یو شمېر سیاسي حزبونه هم د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ستراتیژیک تړون له وخته وړاندې بللی دی. د حکومت نوی مندنی خیی چه د کابل په ګډون په شپږ ولایتونو کې 138,906 نوي جریب دولتي او شخصي ځمکې د زور لرونکو کسانو لخوا غصب شوي دي. د چارو د ادارې د چارواکو په وینا دا څېړنه د ولسمشر د 15 فروان پر بنسټ د کورنیو چارو او د کرنې او اوبو لګولو د وزارت لخوا ترسره شوې ده. چارواکي وایي وزیرانو شورا د کورنیو چارو او د کرنې وزارت او لوی څارنوالۍ ته دنده سپارلې چې د ځمکو د نیونکو دوسیې ترتیب کړي څو عدلي او قضایي ادارو ته راځي او نیول شوې ځمکې بیرته خلاص شي. عبدالعزیز کرمی په دې اړه ریپورټ لري. د حکومت د چارو د ادارې مرستیال د یوې خبرې غونډې پر مهال د ولسمشر د 15 فرمان پر بنسټ د هغو ادارو کړنې مثبتې وارزولې چې دنده ور سپارل شوی بود څو د دوو میاشتو په موده کې د نیمګړتیاو د مخنیوي او ښو کړنو لپاره لاس په کار شي. د اړوندو ادارو د راپور له مخې د یو شمېر هغو کسانو لیست برابر شوی چې په خپل سر یې کانونه کیندل او دولتي ځمکې یې غصبې کړي دي. ده وویل چې د کابل په ګډون په شپږو ولایتونو کې 133,906 نوي جریبه دولتي او شخصي ځمکې د 50 کسانو لخوا غصب شوي او لوی څارنوالۍ کورنیو چارو وزارت او کرنې وزارت ته دنده سپارل شوې تر څو د دوی په اړه ځانګړې دوسیه ترتیب او د کابینې راتلونکې غونډې ته وړاندې کړي څو عدلي او قضایي ارګانونو ته وروپېژندل شي. خوبی از این فرمان یا تفاوت از این فرماندهی دفعی است که وقتی یک کس به نام غاصب پیش معرفی میشه او تا آخرین مراحل عدلی و قضاییش دوسیه‌هایشان پیگیری میشه و ملکیتایی را که غصب کردن دوباره از پیشانی آدم میشه. امین همدار از ویل چې که څه هم له اداري فساد سره د مبارزې اداره د دغه فرمان پر اساس دنده لري تر څو په دریو میاشتو کې خپلې څېړنې بشپړې کړي، خو دغه ادارې تر اوسه په اداري فساد د ککړو 1400 کسانو نومونه ترتیب کړي دي. لیست که بر ما رسیده حدود 16 نفر نام گرفتن و همچنان یک سلسله چالش هایی که اونا در قسمت تطبیق شاخصای مبارزه علیه فسادداری داشتن و ای به کابینه افغانستان گزارش یافت. فیصله ای که در کابینه صورت گرفتی بود که در هفته آینده بخیر آقای لودین رئیس به مبارزه علیه فسادداری بخیر به کابینه تشریف بیاره و در این مورد صحبت کنه. د حکومت د چارو د ادارې په وینا د ولسمشر 15 فرمان 134 ماده لري چې ټولو دولتي ادارو ته پکې امر شوی څو خپلې ستونزې اوارې له اداري فساد سره مبارزه ګړندي او په خپلو کړنو او اقداماتو کې پراخ سمونونه رامنځته کړي. د افغانستان د دفاع وزیر وایي په دې وزارت کې به له هر ډول فساد، سیمایزو او نژادي حرکتونو سره مبارزه وکړي. بسم الله محمدی له نړیوالو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د لیږد د څلورم او پنځمو پړاوونو د څېړنې په موخه جوړې شوې غونډې ته وویل د امنیتي چارو د لیږد دا پړاوونه به د تیرو دریو پړاوونو په تناسب له ډېرو ننګونو سره مخامخ وي. ښاغلي محمدی د افغان پوځیانو د جګړه ایزو مهارتونو لوړېدو ته په اشارې سره وویل لا هم داسې نښې نښانې نشته چې ځینې ځانګړې ډلې او کړې دي د افغانستان په خاوره کې خپلې لاسوهنې بندې کړي. د ناټو او یو شمېر افغان دولتي بنسټونو چارواکي ګمارل شوي چې په یو دوه ورځني سیمینار کې له نړیوالو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د لیږد څلورم او پنځم پړاوونه وڅېړي. د افغانستان د دفاع وزیر وایي که څه هم د تیرو دریو پړاوونو په تناسب څلورم او پنځم پړاوونه به له ستونزو سره مخامخ وي، خو افغان دولت نه غواړي چې د ده په وینا نور د نړیوالې ټولنې د اوږو بار وي. زن و مرد افغانستان انتظار از ایره میکشند تا روزی در آینده نه چندان دور مسئولیت های دفاعی و امنیت کشور خودشان بدوش بگیرند. دیگه ما نمیخواهیم بار دوش جامعه جهانی باشیم. راه حلی نیست.
ما آل توانمند شدیم. خاغلی محمدی وای که چه هم افغان پوزیان للازم و پوزی امکاناتو لکه اغیزمن هوای زواک او توبچینه ندی برخمن خودوی هیله لری چه تردره و راتلونکو کلونو پوری دا التیا پورشی. ده دفاع وزیر وای ده افغان پوز ده خپلواکی پا موخه با پا دفاع وزارت که لهر دول گندیز و سیمهیز و او نژادی حرکتونو سره مبارزه وکری. وحدت ملی ما سرمه دیده، ما به اعتماد ملی ضرورت داریم. در برابر هر نوع انقطاب های سیاسی و گروهی و لسانی در اردوی افغانستان در گذشته مبارزه کردیم، در پلیس مبارزه کردیم و فعلا اعلان میکنم که ما اختلافات قومی و لسانی و گروهی را در همه جا خاصتا در نیروهای امنیتی افغانستان در اردوی افغانستان کفر میبینم. ویلکیگی چه تر دیمه حالا لنریوال زواکون و سخ افغان زواکون تا دی امنیتی چارو دی لیکت دو پراوونه بشپر شوی او دریم پراو و دی لرم دی میاشتی تر رسته پوری بشپر شی. دی افغانستان دی دفاع وزیر وای دی امنیتی چارو دی لیکت دی چلورم او پینزم پراوونه پا تدبیق سره با دیر افغانان دی کورانه زواکون و تر پوخخ لنده راشی.